د خېټې غم د روزګار غمه د ځان په غم باندې دې پوه نه کړم. سلامونه مې در واخلې قدرمنو شوی ډکې ولاړې ما نن د خالي روز ده د ډېره وخته مې چې کوم دی نو دا پلاننګ جوړ کړو چې در سره د شوېډې میله در وښایم. نو خبره ډېرې نه کوم ځکه چې ماښامې ډېرې تیاره کېږي بیا به ولاک صحیح نه راځي. زه دې شوېډه د شوېډې میله پروګرام دې کلي په کلي درته خیما د شوېډې میله هغه را سره ګټ په ګټ باندې وګورئ. علاقہ دا شیوڑا دا کارو خان میلا دلتا بچے کم دے رو چرگانو زیو پلا زیو دیغار تا بچے کم دے رو دا سر زیب اخپل زیو آغار تا بچے مختلف کس مسئلینو چے کم دے رو پل زیو یو ڈیر خو خون با ڈیر خلق برات للو دا شیوڑی د خالی دا میله چې دا نو دا به چې کوم دی نو انجوای کوله. دا ملګری چې دا د ساک کار شي هلکه ساک دته پاتې شو نو دا به څنګه سره کې وکړم؟ دا به ضرور دی کله به وي سارو خلک د ماسوتنه پورې خرڅېږي. ها ها شاباس. ها بالکل بالکل بابا یو نیم څه خرڅوې خوږو خو دي کنه عوامو سربت دغه مه کوې خلک مطلب دا دی ګراني را خو تا څه پاتې شو کنه یاره منم دی ګریډ زبردست ماشاء الله زبردست قدرمنو عالی میلې ته راوې نو دې کس چې کم دی نو خامخا میلاوېږي او د بل چې کم دی نو خټاکي اخړې بالکل زبردست چینی ده مننه تھینک یو. شنواری قدرمنو دا چې خپل خپل رزق دی خپل خپل رزق چې کوم دی نو الله پاک په هر یو انسان باندې تقسیم کړی دی. که چېرې ستاسو خیال وي نو په یو ځای باندې څلور پنځه ګاډي د سیم ایټم چې کوم دی نو لګېدلې وي خو چېرته د ګاډ پچاس همې راغ نو بس هلته لړ شي او د هغه نه خپل سامان واخلی سیلوشی نو الله پاک چې انسان پیدا کړی دی نو اغله چې کم دی نو د رزق بندوبست هم کړی دی. یو ځل بیا درته وایم زید شویډا د خالی میلاو پروګرام دی کلی په کلی ګرځو تاسو ته دا پختانه رنگونه او پختانه روایات در درهایو ترجمة
پای چې ډیر مینوال به د دې پروګرام نه ډیر زیات خوندونه واخلي. د شپې ډې رنگینې او رڼاګانې په شپې ډې کې دا حیثیت دی. سلام علیکم. حمیر صاحب سلامونه منظور کا قدر منش. زبردست ډیر ښکلی خبره. پاسمان باندې ورید راغلی ده والله دې د خیر او د رحمت باران ځکه وسو کې چې غنمان چې کم دی نو یو ځای ته ورسېدل او ګرمي لږه سوا شوې ده چې دا موسم لږ ښه شي چې تعلیمي ادارې زیات تر ډسټرب نه شي. بیماران چې څوک گرمی نشه برداشت کوری چی اغید سنگ لگونده که ریلیف ملاوش در رحمان الله مارکیت که سیره بشه ویڑا که شوری مین چوک ته کوم نن له غونډه کې شل پینځوش قدمه لار ده. په زړونو راج کوي دی چمکې خاپېرې ډېرې دي د چا خبره زمونږ خپلې مجبورې ډېرې دي. د کلي خلک یو د ښار د مستې وږې نه یو ښار ته په دې وجه راځو چې مزدورې ډېرې دي. زما بچي هم د قلم کتاب غوښتنه کوي خو کباړ ځکه ټولوي چې بېوسې ډېرې دي چې په دې کلي بیا اتلس څه بلا شوې ده. د محبت خبرې لږې دښمنې ډېرې دي. قدرمنو سلامونه. د یو بېره بیا د شوې ډې د خالي میلم چې کم دی نو د شیشې په سترګه باندې بندې کوله نو دلته راسره فیاض الله پیزي صاحب چې کم دی نو ملګری شو زموږ د شاعرۍ د لارې ملګری. یو ډېر ښکلی غړی والله خدای پاک ورکړې ده والله دې راته تل تر تله لري. پیزي صاحب څه به راته وې په دې ناڅاپي مشاره کې خلک هم ځي راځي او شور اوس غوږ دی او خلک هم راته شاته ولاړ دي مخې ته او وروستو څه به راته ویل غواړې؟ ډېره مننه سلمان قاضیانه ستاسو او ستاسو د کتونکو مینهوالو سلامونه. او بیا تاسو سره چې عباس خان پتنګ ولاړ دی او زمونږ د نکیل کلي نه ډېر چاپ ډېره وګرځېدې قدرمن شي یقیني چې ډېره ښکلې بایوګرافي به زمونږ د کلي مطابق جي او اډر او تور شرابه ده نو زه به صرف په دوه درې شعرونه ستاسو مینهوالو کتونکو ته ډالۍ کړم. جی جی ارشا په سترګو کې اشنا ته اشارت پکول غواړي اظهار ورته د مینې محبت پکول غواړي منګل کلا رګنډ د څه دومره اوږده نه ده خو لږه حوصله او لږ قیمت پکول غواړي. واه دا شعر به بیا وایي. منګل کلا رګنډ د څه دومره اوږده نه ده خو لږه حوصله او لږ قیمت پکول غواړي. راپاتې پښتنو د خپل ناموس پښتنه وکړئ
ظلم او ظالم خلاف د رد په کول غواړي. ډېر ښه دی، زبردست انقلابي شعر دی. راپاتې پښتنو ناموس پوښتنه وکړئ، د ظلم او ظالم خلاف د رد په کول غواړي، چې چېرته بې ګناه وینې بهېږي د خوارانو، د داسې تور نظام بغاوت په کول غواړي. تاریخ کښې که ژوندی غواړي په یاده خپله مینه، دا لوبه د سترونو په قیمت. قدرمن شي پیزي صاحب، دا ولاک ستاسو په دې شعر باندې دغه راغونډومه. صاحب شاه صابر صاحب وي جي، دا خو زه د مینې لیونۍ یم، سرکش یم، کنی تا ته برند کا ته د چا مجاز دی چې صابر غوندې کافر په ایمان را وړو، هغه سترګو ته په حقه په ځان ناز دی. قدرمنو، چېرته چې خاد آباد بریالي اوسې، په لوی الله مو سپارم، د الله په امان.